یو سړی زما د دین دشمنی نو زه به دغه مخالفت نکوم چې یو سړی زما دین بدنامی نو زه به دغه مخالفت نکوم ستانه په قبر کې بعد عمران خان ته پوس کوي کتانه په قبر کې بعد خپل پیغمبر ته پوس کوي یا منافق انسان چې ترا پاسی او ته چې کمنو په سوشل میډیا باندې په علماو پسې بکواس کوي یا دا د بونیر اغه شفیع الله دی اغه د مسلمان پجامه کې اغه خبيث انسان دی اغه چې کوم نو منافق انسان دی چې دی په سوشل میډیا باندې را پاسي او په مولانا په الرحمن سي پسي بکواس کوي داګیره چې کوم دی د پریخ دادان عالم دی نه حافظ دی نه چې کوم نو تبلیغي دی او منافق ورته څه کوي چې تر اوسه پوري د نبی عليه الصلاه والسلام په شان کې سمره ګستاخی شوی دا د صحابو په شان کې سمره ګستاخی شوی دا د وړو ماشومان سره په دې حکومت کې دی ریاست مدینه کې سمره زیاتی شوی دی دا منافق چرته مراپانه سي دا داغي خلاف چې کوم دی ویډیو نکړه خورا پاسي او د عمران خان کوم نو حمایت کوي نو تما ته دا وایي چې ستانه په قبر کې بعد عمران خان ته پوس کوي کتانه په قبر کې بعد خپل پیغمبر ته پوس کوي منافق انسان چې ترا پاسي او ته چې کوم نو په سوشل میډیا باندې په علماو پسې بکواس کوي دته چې کوم نو زدا خبره کوم کو تا کې غیرت او پختوی مال بده د خپل ویډیو جواب راکې چې تر اوسه پورې تا کوم ویډیو کړی دا چې د نبی عليه الصلاة والسلام په ناموس او رسالت باندې حمله شوی دا د صحابو په شان کې ګستاخی شوی دی د قران په شان کې ګستاخی شوی دا او تا په هغه باندې چې کوم نو ویډیو ور کړی دا لعنت دی وستا په دغه زندګی باندې دا هغه بی غیرت او هغه ډم انسان دی چې مخکې به چې کوم نو ډمتوب کوه او دا هغه د وجنه چې کوم نو دی بدنام شو دی چې کوم نو د ملیشیا ته وتښتیدو او دی اوس دا غزن را پاسیو په مولانا په عبدالرحمن سي پسې بکواس کوي د داسې قسمه خلکو چې کوم نو مونږه مخالفت کوه ما ته خلک وي ته په سوشل میډیا باندې په پی ڈی آئی والے پاس کنزل کے زب پی ڈی آئی والے پاس نہ کنزل کوم نہ پی ڈی آئی والے پاس خبر کوما خو پی ڈی آئی کی چدا سے قسم چمچی چی اغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د پارہ جی کم دی آواز نو چتیا عمران خان د پارہ جی کم دی آواز چتیا زره داس قسم جی کم نو خلکو خلاف چ پ سوشل میډیا باندې د سر جی کم دی د دی حیثیت نشته د سر جی کم دی عزت نشتا دا د مسلمان پجامہ کی جی کم نو اغه منافقان دی چی دی را پاسیو په علماء پس